وخت او ناوخته په یو خال تیریږي. وخت او ناوخته په یو خال تیریږي. غم او خادي په یو مثال تیریږي. په نیمه شپه کې الله خو دیناري، په نیمه شپه کې الله خو دیناري، شپه په صفت د ذوالجلال تیریږي. څوک یې د خدای څوک یې بندنه غواړي، څوک یې د خدای څوک یې بندنه غواړي. دنیا کې هر زنده په سوال تیریږي. څوک د کعبې غلاب خادم جوړ دی، څوک د کعبې غلاب خادم جوړ دی. څوک په مندر او ترمثال تیریږي. خاروت ماروت پکې الټه دي ځوړن، خاروت ماروت پکې الټه دي ځوړن. جون په ځوړند یې پټال تیریږي. بیرور خور د دیواله په سوري، بیرور خور د دیواله په سوري. د اړ غرمه په دیوال تیریږي. څه عجیبه غوندې انصاف ته پکې، څه عجیبه غوندې انصاف ته پکې. خر پکې نیسی او کولال تیریږي. خپل مال دولت ورته عذاب جوړ دی، خپل مال دولت ورته عذاب جوړ دی. غرق د قارون غوندې په مال تیریږي. آئین یې شته یقین یې نشته پدان، آئین یې شته یقین یې نشته پدان. مدام ناکامه په زوال تیریږي. ښکاري کابل او پښتونخوا جوړیږي، ښکاري کابل او پښتونخوا جوړیږي. چې په خیبر کې سلخوال تیریږي. شوکه دنیا باندې به اور پوری شي، شوکه دنیا باندې به اور پوری شي. چې لر او بر کې په سور شال تیریږي. لوزونه روان شو سوګندونه روان شو، لوزونه روان شو سوګندونه روان شو. خوابونه روان شو تعبیرونه روان شو. انسان به ټول عمر کوسترګې ګرځي، انسان به ټول عمر کوسترګې ګرځي. خیا شو ختمه حجابونه روان شو. څوک پکې ځان ته څوک اسلام ته جاړي، څوک پکې ځان ته څوک اسلام ته جاړي. چې تقسیمونه تعمیرونه روان شو. هر څوک په برندو په عذاب راګوري، هر څوک په برندو په عذاب راګوري. چې اړخونه خیوادونه روان شو. فرقې فرقې تڼې تڼې دی وطن، فرقې فرقې تڼې تڼې دی وطن. چې تحریکونه تنظیمونه روان شو. د خدای په در کې څوک په امن نه دی، د خدای په در کې څوک په امن نه دی. پکې سجدې عبادتونه روان شو. نه عبادت نه یې دعا قبلیږي، نه عبادت نه یې دعا قبلیږي. چې ایمانونه امیدونه روان شو. شیخان به خامخه تاوان مني، شیخان به خامخه تاوان مني. ښکلي الټه شو تصویرونه روان شو. آخر په کومه لار به خدای له ورځي، آخر په کومه لار به خدای له ورځي. په حق ویلو چې سرونه روان شو. د پاکې مینې انقلاب به راشي، د پاکې مینې انقلاب به راشي. شوق یو غل کو اذانونه روان شو. پورته به نه ګوري ګریوان به ګوري، پورته به نه ګوري ګریوان به ګوري. چې خورې واخلي نه اسمان به ګوري. خیا خیا ده پټې سترګې ګرځه، خیا خیا ده پټې سترګې ګرځه. د عیاشۍ کاته شیطان به ګوري. ښه به په ښه بد به په بد بدلیږي، ښه به په ښه بد به په بد بدلیږي. شیشه به ځان ته نیسي ځان به ګوري. که پاکه مینه محبت ګوري، که پاکه مینه او محبت ګوري. د خدای رسول قانون قرآن به ګوري. چې پکې درس د پاکې مینې اوري، چې پکې درس د پاکې مینې اوري. داسې کلام داسې بیان به اوري. مدام چې لنګ وخي پتون وخي، مدام چې لنګ وخي پتون وخي. د کبرمارو لوی میدان به ګوري. بې وخته خواب کې سمانه نشته، بې وخته خواب کې سمانه نشته. پو د سورې چکړي پیزوان به ګوري. شوکه یو داسې وخت به، شوکه یو داسې وخت د خوم راتلون کې، شوکه یو داسې وخت د خوم راتلون کې. چې سرې منګولي ګل جانان به ګوري. د یو بن او د ټپې نه پیجندې شي، د یو بن او د ټپې نه پیجندې شي. شاعر سوي د جوسې نه پیجندې شي. چې قابو نشي ټپه شي په میدان کې، چې قابو نشي ټپه شي په میدان کې. چې خخوایي د جذبې نه پیجندې شي. نه پټېږي نه روکېږي په دنیا کې، نه پټېږي نه روکېږي په دنیا کې.
لکه ستوري د شغلې نه پیژندی شي پکې امن اعتصاب را پیدا نه شو پکې امن اعتصاب را پیدا نه شو ظالمان د فیصلې نه پیژندی شي عاجزي او بندګي د خدای ورکړه عاجزي او بندګي د خدای ورکړه د مانځه مقصد سجدې نه پیژندی شي د دې سپو غپا عزت به یې کم نکړي د دې سپو غپا عزت به یې کم نکړي باچا خان د زمانې نه پیژندی شي تریخ په جبه سکه معلومیږي تریخ په جبه سکه معلومیږي د بنګوټي د نشي نه پیژندی شي رندې چې رندې کڼې ګونګې پکې اوسېږي چې رندې کڼې ګونګې پکې اوسېږي پښتنې خویندې پردې نه پیژندی شي نور د شوقه تپوس مه کوئ چې ولې نور د شوقه تپوس مه کوئ چې ولې د نیمګړې یارانې نه پیژندی شي لوی او واړه پیغلې ځوانان لوکېږي لوی او واړه پیغلې ځوانان لوکېږي په لیونتوب کې ځان ګریوان لوکېږي د خدای رسول په مینه رک لیونی د خدای رسول په مینه رک لیونی د وفا مینې په ارمان لوکېږي په لیونو پسې لټون شروع دی په لیونو پسې لټون شروع دی غرونه ښارونه ساراګان لوکېږي د تورو زلفو تصور دغسې د تورو زلفو تصور دغسې په رڼا ورځ ځمکه اسمان لوګېږي وخت په وخت یو بل ته قانون جوړېږي وخت په وخت یو بل ته قانون جوړېږي پکې نااخلاق حاکمان لوګېږي نور په بېننګو باندې ملا مه تړه نور په بېننګو باندې ملا مه تړه چې مینان او رقیبان لوګېږي په حق ویلو پابندي ده پکې په حق ویلو پابندي ده پکې مدام سپین روبي مشران لوګېږي په بې ثبوته نامعلومه جرم په بې ثبوته نامعلومه جرم شوکه په دار خیجی انسان لوګېږي شوکه په دار خیجی انسان لوګېږي د تکبر غرور قتل مغواړه د تکبر غرور قتل مغواړه د خدای رضا غواړه بدل مغواړه مینه د پاکه خود غرض نشي مینه د پاکه خود غرض نشي د بد کردار غوندې چل مغواړه کته ولاړې خو روان دي ژوندون کته ولاړې خو روان دي ژوندون نور مخنیوي د دې مزل مغواړه جانانه نور په ظالم مو جوړېږه جانانه نور په ظالم مو جوړېږه د رقیبانو نور وجل مغواړه د مینانو نور وجل مغواړه دا پښتانه دي دوی په مینه روږدي دا پښتانه دي دوی په مینه روږدي د لیونو غوندې تړل مغواړه مینه په دوشي دریم خلل دی پکې مینه په دوشي دریم خلل دی پکې د مینې راز دی پکې بل مغواړه دا د پښتو او پښتونخوا بنیاد دی دا د پښتو او پښتنو بنیاد دی ظالم نور بد د کابل مغواړه لکه سپوږمۍ دی تندر تور نیسي لکه سپوږمۍ دی تندر تور نیسي د رنجو خال او تور کجل مغواړه راته خیری کوي په جبه ګونګ شي راته خیری کوي په جبه ګونګ شي زه چې ګونګا شمه غزل مغواړه شوکه دله سړي د کون نښه دی شوکه دله سړي د کون نښه دی رندو کڼو سره محفل مغواړه په پاپلې او نازونو خویندو میندو لوبولې دا د چا د دیګر لختې سرو لمبو کې سوځېدلې د ژوندون پټال سوارو خوبولې و اودو ناګخانه مرغې راغلو وارخطا ورته واړو وارخطا وسانیولې سالنډې ولګېدلې دا د چا د دیګر لختې سرو لمبو کې سوځېدلې دا د ظلم انتها وه د مظلوم د سر سودا وه سر په وینه پښتونخوا وه نمونه د کربلا وه داسې خویندې پکې خم وې چې کمسونه یې نیولې دا د چا د دیګر لختې سرو لمبو کې سوځېدلې دا د زوړ سلګۍ وې د خرچا د زړه سلګۍ شوې خویندې میندې لیونۍ شوې خویندې میندې ناخبره چې خبر شوې لیونۍ شوې محرم دی کور په کور دی مخ او سر دې ټکېدلې دا د چا د دیګر لختې سرو لمبو کې سوځېدلې داسې اور په زړګي پورې پکې سوځي سږي او تورې د دې ښار لارو کوڅو کې د نمرود تاریخ په ګورې ټول وطن دې لړزېدلې خر سړی دې دم ختلې خر سړی دې جړېدلې دا د چا د دیګر لختې سرو لمبو کې سوځېدلې دا منم چې شهادت دی مرتبه د لوی عظمت دی د مرګي نه خلاصي نشته یو مرګي داسې دهشت دی خر زنده یې دی وجلې خر یو ګل دی توړېدلې دا د چا د دیګر لختې سرو لمبو کې سوځېدلې د وختونو فیصلې دي تقدیرونه ورسري دي یو تر بله قاتلان دي د مرګونو حادثې دي خر سړی د دم ختلې
شوقه خوب دې تښتېدلې، دا د چا د ځیګر لښتې سرو لمبو کې سوځېدلې، سرو لمبو کې سوځېدلې.